Dr. Muhammad Wajid Raza, and today we are going to discuss Introduction to Balance Sheet. تیر شوي سلایډز کې په تیر شوي سلایډز او کلاسز کې مونږه فاینانشل سټیټمنټس ډسکس کړي او د هغې نه بعد بیا مونږ په سټیټمنټس باندې شروع کړه او انکم سټیټمنټ یې اول مونږ ډسکس کو. نن مونږ خبره کوو په بیلنس شیټ باندې، خو د دې نه مخکې چې مونږ بیلنس شیټ ډسکس کو زه غواړم چې تاسو سوچ وکړئ چې آیا داسې کوېسچنز تاسو ذهن ته چېرته راغلي دي چې یاره که مختلف کمپنیانې لکه کوکا کولا، پیپسي، ټویوټا، هونډا او د مختلف فارماسیوټیکل کمپنیز لایک جی اس کې، ګیټس، ایپټ وغیرہ په دې کمپنیانو کې د کمې یوې کمپنۍ سره زیات ایسټس ورسره دي، یا په کمې کمپنۍ باندې زیاته قرضې دي، یا په کمې کمپنۍ کې مالک زیاتې پیسې جمع کړي دي، یا په کمې کمپنۍ یا د ټولو کمپنیانو کې کومه داسې کمپنۍ ده چې د هغې فاینانشل پوزیشن د نور کمپنیانو نه سټرانګ دی، یا داسې یو سوال چې په دې کمپنیانو کې کومه یو کمپنۍ په اسانه باندې خپلې ټولې قرضې واپس کولی شي. دا داسې سوالات دي چې دا د ټول انویسټرز لپاره او د فاینانشل انسټیټیوشنز لپاره ډیر اهم دي. د دې سوالاتو د جواب لپاره ضروری ده چې موږ ته د بیلنس شیټ باره کې معلومات وي. نو ننني لیکچر کې موږ بیلنس شیټ باندې په ډیټیل سره خبره کوو، خو دې نه مخکې چې موږ په بیلنس شیټ باندې خبره وکړو زه تاسو ته ننني لیکچر اوورویو وایم. په دې ننني کلاس کې به موږ د بیلنس شیټ باره کې ډیفینیشن باره کې خبره کوو، بیا به یو ډیر اهم اکویشن چې په اکاونټینګ کې یوز کیږي او په هغې باندې بیلنس شیټ هم جوړیږي، هغې ته بیلنس شیټ اکویشن وایي، د هغې باره کې به خبره کوو. بیا به د بیلنس شیټ په اوبجیکټیو باندې خبره کوو او اخره کې به مونږه د بیلنس شیټ په مین کمپوننټس باندې خبره کوو. اولنی سټپ دی زموږ په ننني کلاس کې چې موږ د بیلنس شیټ ډیفینیشن زده کړو. نو د نور فاینانشل سټیټمنټس په شانتې بیلنس شیټ هم یو پیج فاینانشل سټیټمنټ دی، خو بیلنس شیټ موږ ته ګټه یا تاوان نه ښیي، بلکې بیلنس شیټ موږ ته د یو کمپنۍ فاینانشل پوزیشن ښیي. بای فاینانشل پوزیشن زموږ مطلب دا دی چې دا موږ ته دا ښیي چې په یو کمپنۍ کې ایسټ څومره دي او دغه ایسټس په مقابله کې په یو کمپنۍ باندې لایبیلیټیز او په هغه کمپنۍ کې اونر ایکویټي څومره ده. نو بیلنس شیټ داسې ډیفاین کولی شو چې د بیلنس شیټ is one of the company's core financial statement that shows their assets, liabilities and owner equity. دا موږ داسې هم ډیفاین کولی شو چې بیلنس شیټ is a one page financial statement which shows the financial position of a firm at a particular period of time. دا یاد ساتئ چې انکم سټیټمنټ به د یو پیریډ دپاره او د انکم سټیټمنټ مقابله کې بیلنس شیټ د یو خاص تاریخ باندې. د نورو سټیټمنټس په شانتې د بیلنس شیټ د پبلیکیشن هم فریکوینسي. دا کوېسچن کیدی شي چې بیلنس شیټ په څومره موده بعد شایع کیږي. نو بیلنس شیټ هم انویل بیسس باندې کیدی شي، دا په سیمی انویل بیسس باندې هم کیدی شي او په کوارټرلی بیسس باندې هم کیدی شي. څنګه چې موږ په لومړني سلایډز کې ویل چې نن موږ په بیلنس شیټ اکویشن باندې خبره کوو. دا داسې یو اکویشن دی چې دا په اکاونټینګ کې ډیر زیات ضروری دی او زموږ بیلنس شیټ چې کوم دی دا که جوړیږي نو دا د دې بیلنس شیټ اکویشن تحت جوړیږي. بیلنس شیټ اکویشن څه شی دی؟ دا اکویشن موږ ته وایي چې ټوټل ایسټس از ایکول ټو لایبیلیټیز پلس اونر ایکویټي. که زه په ساده پښتو کې د دې ډیفینیشن وکړم، د دې مقصد دا دی که یو کمپنی وي او د هغې سره څومره ایسټس دي، د هغې څومره اساسي دي، نو دا اساسي به همیشه دپاره په دې کمپنۍ باندې د قرضو او د مالک د پیسو برابري. چېرته چې هم موږ لایبیلیټي او اونر ایکویټي رایوځای کړو نو دا به د ټوټل ایسټس برابري. که چېرته دا د یو بل برابر را نه شي نو دې مطلب دی چې په اکاونټینګ ریکارډ کې موږ څه نه څه غلطي کړې ده. دې نه علاوه یو بل اهم کوېسچن راتلی شي چې هو کین یوز بیلنس شیټ. نو د نور فاینانشل سټیټمنټس په شانتې بیلنس شیټ هم یو ډېر انتهایی اهم فاینانشل سټیټمنټ دی، چونکې دا موږ ته د بزنس باره کې ډېر اهم معلومات راکوي، د هغې د ایسټس باره کې، د هغې د قرضو باره کې او د هغې د اونر ایکویټي باره کې. د دې وجې نه بیلنس شیټ د عام خلکو دپاره، د انویسټرز دپاره، د ګورنمنټ ایجنسیز دپاره او د فاینانشل کمپنیز لکه بینکس وغیره دپاره ډېر زیات ضروري. بیلنس شیټ چې کوم دی دا ګورنمنټ ایجنسیز لکه ټیکسیشن ادارو والا هم استعمالوي، د هغې نه دې ته پته لګي چې د یو کمپنۍ سره څومره ایسټس ورسره دي او په هغه حساب باندې بیا هغو ته ټیکسیشن ملاویږي. بل کوېسچن راځي چې په اکاونټینګ سایکل کې بیلنس شیټ په کوم ځای کې راځي. نو موږ اکاونټینګ سایکل ښه په ډیټیل سره ویلی دی. د اکاونټینګ سایکل کې شپږم سټیپ دی فاینانشل سټیټمنټس. موږ مخکې ډسکس کړي دي چې فاینانشل سټیټمنټس په 15 قسمه باندې دي چې په هغې کې انکم سټیټمنټ دی، بیلنس شیټ دی، کیش فلو ده، اونر ایکویټي سټیټمنټ دی او سټیټمنټ اف ریټینډ ارننګز دي. نو په همیشه لپاره چې کله هم موږ فاینانشل سټیټمنټس جوړو نو لول موږ انکم سټیټمنټ جوړو، د انکم سټیټمنټ نه بعد بیا موږ بیلنس شیټ جوړو.
دا یاد ساتئ چېرته هم تاسو داسې غلطي ونه کوئ چې کله خپل پریکټیکل اساینمنټس یا اکاونټینګ کوئ د انکم سټیټمنټ نه مخکې بیلنس شیټ جوړ نه کوئ. دلته اونر اکویټي کې بیا مسله راځي، کله چې انکم سټیټمنټ جوړ شي د هغې نه بعد ریکارډ بیلنس شیټ ته ټرانسفر کیږي، نو زموږ ریکارډ صحیح راځي. د بیلنس شیټ د جوړولو مقاصد څه دي؟ د بیلنس شیټ مقصد دا دی چې دا هم موږ ته د نور سټیټمنټ په شانتي ډېر انتهایی اهم معلومات راکوي. که چېرته زموږ دا په کار وي چې د یو کمپنۍ سره ایسټ څومره دي، په دې ایسټس کې بیا کرنٹ ایسټ څومره دي، په دې ایسټس کې بیا فکسډ ایسټ څومره دي، په دې کمپنۍ باندې قرضې څومره دي، په دغه قرضو کې شارټ ټرم قرضې څومره دي او لانګ ټرم قرضې څومره دي. د دې معلومات د حاصلولو لپاره ضروري ده چې موږ بیلنس شیټ جوړ کړو. کرنٹ ایسټس او فکس ایسټس چې کوم دی دا موږ مخکې په نور سب کیټګریز کې ډیفاین کوو. په راتلونکي سلایډ کې به تاسو ته وښیم چې کرنٹ ایسټس کې موږ کم ایسټس اخلو او په فکسډ ایسټس کې موږ کم ایسټس اخلو. د بیلنس شیټ نه د معلومات حاصلولو لپاره ضروری دي چې انسان کم از کم 3 4 یا 5 سال د یو کمپنۍ بیلنس شیټ وګوري او د هغو د یو بل سره کمپیریزن وکړي. د دې نه بیا موږ ته دا پته لګي چې په تیر شوي 4 5 سال کې یا په 10 سال کې په ایسټس کې انکریز څومره راغلی دی یا په کې ډیکریز څومره راغلی دی. که انکریز راغلی دی نو کوم ټایپ ایسټس د دې کمپنۍ سره سیوا شوي دي. د دې معلوماتو لپاره موږ فاینانشل ریشوز هم استعمالولی شو چې هغه به تاسو په راتلونکي کلاسز کې زده کوئ. اوس که یو کس بیلنس شیټ جوړوي، یو کمپنۍ بیلنس شیټ جوړوي، نو د هغې شکل به څنګه؟ سوري په دې سلایډ کې ما بره مین کمپوننټس اف انکم سټیټمنټ لیکلی دی، خو دا انکم سټیټمنټ نه دی، دا بیلنس شیټ کوي تاسو پلیز. د بیلنس شیټ هم د نور سټیټمنټ په شانتي دوه حصې دي، یو د دې هیډینګ او یو د دې مین باډي. په هیډینګ کې هغه زړو سټیټمنټ په شانتي په دلته به هم د 3 خبرو ډېر زیات خیال ساتو چې د کمپنۍ نوم سره، د سټیټمنټ نوم سره او دا د کم ټایم پیریډ لپاره استعمالیږي. په مین باډي کې به د بیلنس شیټ 3 حصې. د بیلنس شیټ د انکم سټیټمنټ په شانتي نه دی، بلکې دا به په دوه حصو کې ډیوایډ وي. یا ګس لاس ته به مونږه ټوټل ایسټس لیکو او ښی لاس ته به مونږه لایبیلیټیز او اونر اکویټي لیکو. زه تاسو ته مخکې سلایډ کې ښیم چې څنګه به په ښی سایډ کې ایسټس او په ګسې لاس کې ایسټس او په ښی لاس باندې لایبیلیټي او اونر اکویټي جوړېږي. اوس که مونږه دا خبره کوو چې یاره ایسټس دي، نو ایسټس څه ته وایي او دا مونږ څنګه مخکې فردر کلاسیفای کولی شو. که تاسو بره یې ما اکاونټینګ اکویشن لیکلی دی چې ایسټس از ایکول ټو لایبیلیټي، دا لایبیلیټي پلس اونر اکویټي دی، دا ماینس دی ځکه ټایپ راغلی دی، دا ماینس نه دی، دا پلس دی. نو ایسټ از ایکول ټو لایبیلیټیز پلس اونر اکویټي. اوس ایسټس چې کوم دي دا موږ ډیفایډ کولی شو فردر په کرنٹ ایسټس کې او په فکسډ ایسټس کې. کرنٹ ایسټس څه ته وایي؟ کرنٹ ایسټس هغه ایسټس دي چې کوم بزنس د خپل لیکویډیټي مینټین کولو دپاره ساتي. دا هغه ایسټس دي چې یا خو آیا کیش فارم کې دي یا په ودن ون اکاونټینګ سایکل کې، لکه په یو کال کې دننه دا کیش ته کنورټ کیدی شي. په دې کې زموږ سره کیش راځي، څومره مارکیټیبل سیکیورټیز چې دي، اکاونټ ریسیویبل دي، نوټ ریسیویبل دي او انوینټری دي. دا داسې ایسټس دي چې دې ته کرنٹ ایسټس وایي. نو کله چې هم تاسو بیلنس شیټ جوړوئ نو دا ایسټس تاسو د کرنٹ ایسټس لاندې لیکئ. فکسډ ایسټس هغه ایسټس دي چې دا کمپنۍ د مخکې خرڅولو لپاره نه ساتلي، بلکې دا د دې لپاره چې په دې باندې د کمپنۍ مین اپریشنز چلیږي. او دا ایسټس د کمپنۍ دا انټینشنز نه چې دا خرڅ کړي او د دې نه پیسې جوړې کړي. اټ مینز دیٹ دیز آر ناٹ لیکوډ ایسټس. دا به یو فارم د ځان سره د ډېر وخت لپاره ساتي. په دې ایسټس کې زموږ سره بلډینګ راځي، لینډ راځي، ویکلز راځي، افیس اکوپمنټس راځي، سپلایز راځي، ګوډ ویل راځي او هر هغه ایسټ چې کوم تاسو وګورئ چې کوم یو بزنس سره یې د ډېر وخت لپاره، نو هغه تاسو په فکسډ ایسټس کې کلاسیفای کوئ. ایسټ نه باز بیا د لایبیلیټیز خبره راځي. لایبیلیټي څه شی دي؟ لایبیلیټي اصل کې په دې کمپنۍ باندې چې څومره قرضې دي دغه قرضو ته موږ لایبیلیټیز وایو. لایبیلیټیز هم په دوه حصو کې ډیوایډ کېږي، یو ته کرنٹ لایبیلیټیز وایي، یو ته لانګ ټرم لایبیلیټیز وایي. کرنٹ لایبیلیټیز هغه لایبیلیټیز دي چې دا به په یو کال کې دننه د کمپنۍ لازم واپس کوي، یا دا هغه قرضې دي چې دا د شارټ ټرم دپاره یي، د شارټ پیریډ اف ټایم دپاره. په دې کې لکه شارټ ټرم لونز راځي، یا چېرته شارټ ټرم بانډز ایشو شوي، یا اکاونټ پیبل دي، یا نوټس پیبل دي. نو دا قرضې چې کوم دي دا موږ په کرنٹ لایبیلیټیز کې کلاسیفای کوو. دغه شانتې او کمپنۍ لانګ ټرم لایبیلیټیز هم اخیستې وي. لانګ ټرم لایبیلیټیز څه دي؟ دا هغه قرضې دي چې کوم په دې کمپنۍ باندې دي، خو د دې واپسي به یو کال کې دننه نه وي، بلکې کمپنۍ دا د یو کال نه زیات وخت کې واپس کوي. لکه په دې کې که چېرته د بینک نه د لانګ پیریډ اف ټایم دپاره قرضه اخیستې شوي، یا چېرته بانډز ایشو شوي د 10-20 سال دپاره، یا ډیبنچر شوي، یا مورګیجز شوي،
نو دغه داسې قرضې دي چې دا به دا کمپنۍ په 5 سال 10 سال 20 سال او همدغه شانتې زیات وخت کې واپس کوي. نو ځکه همدا قرضې به مونږ د لانګ ټرم لایبیلیټیز لاندې لیکو. زه تاسو ته مخکې بیلنس شیټ جوړوم، هغه کې زه تاسو ته ښیم چې دا به تاسو په بیلنس شیټ کې په کوم ځای کې لیکئ او څنګه به لیکئ. د اکاونټینګ اکویشن اخرنی د بیلنس شیټ اکویشن اخرنی کمپوننت دی اونرز اکویټي. اونرز اکویټي څه شی دی؟ دا هغه پیسې دي چې کوم مالک په خپل کاروبار کې جمع کړي دي. که چېرته سول پروپرایټرشپ وي نو بیا به صرف د یو مالک پیسې په بیلنس شیټ کې لیکل کېږي. خو که چېرته پارټنرشپ یا جوائنټ سټاک کمپنی نو بیا چې څومره مالکان دي د ټولو مالکانو اکویټي به په بیلنس شیټ کې منشن کېږي. که موږ د بیلنس شیټ د اگزامپل باره کې خبرو وکړو نو ما تاسو لپاره دا یو هایپوتیټیکل غوندې بیلنس شیټ جوړ کړی دی. که تاسو وګورئ بره لونې حصه کې د دې هیډینګ دی او بیا لاندې د دې مین باډي ده. په هیډینګ کې هماغه د جواد کارپوریشن مطلب د کمپنۍ نوم دی، بیا پسې لاندې د سټیټمنټ نوم دی او بیا پسې لاندې ټایم پیریډ دی. بار زه دا خبره کوم چې کله هم تاسو اکاونټینګ کوئ یا ایگزام ته کښېنئ نو د هیډینګ باره کې تاسو ډېر زیات احتیاط کوئ چې دې کې ستاسو نه څه مس نشي. بیا که تاسو لاندې وګورئ نو انکم سټیټمنټ مونږ بالکل رننګ فارم کې جوړ کړی و. بیلنس شیټ مونږ په دوه حصو کې جوړ کړی دی، نیم ګس لاسته دی او نیم ښی لاسته دی. د ګس لاسته به همیشه لپاره مونږ اسیټس لیکو او ښی لاسته به مونږ لایبیلیټیز او اونر اکویټي لیکو. که ګس لاسته تاسو وګورئ نو اسیټس کې ما اول کرنٹ اسیټس اخیستي دي، بیا مې لاندې فکسډ اسیټس اخیستي دي. په کرنٹ اسیټس کې ما کیش، مارکیټیبل سیکیورټیز، نوٹ ریسیویبل، اکاؤنٹ ریسیویبل ان انوینټری دا اخیستي دي. په فکسډ اسیټس کې ما لینډ، بلډینګ، افیس اکوپمنټ، فرنیچر، ګوډ ویل، ویکلز اخیستي دي. که دې نه علاوه تاسو ته نور داسې څه اسیټس دي چې تاسو یې کلاسیفای کولی شئ په کرنٹ اسیټس کې یا په فکسډ اسیټس کې نو هغه تاسو دلته منشن کولی شئ. دغه رنګې که ښی لاس ته راشو نو لایبیلیټیز هم ما په کرنٹ لایبیلیټیز او په فکسډ لایبیلیټیز کې ډیوایډ کړي دي. بیا مې د دې سره لاندې اونرز اکویټي هم لیکلې ده. دا انتهایی اهم خبره ده. که موږ وګورو نو د دې کمپنۍ ټوټل اسیټس دي 12,15,000. خو که مونږ رایټ سایډ ته وګورو نو که مونږ اونر اکویټي او لایبیلیټیز راجمع کړو نو دا هم 12,15,000 جوړیږي. او ایگزیکټلی دا هماغه اکاونټینګ اکویشن دی چې کوم مونږ ته وایي چې اسیټ از ایکول ټو لایبیلیټیز پلس اونر اکویټي. دا فیګرز به همیشه لپاره یو شانتې راځي. که دا فیګر غلط راشي نو تاسو پوه شئ چې په اکاونټینګ انټریز کې یا په پوسټینګ کې تاسو چېرته غلطي کړې ده. دا بیلنس شیټ که تاسو جوړوئ نو د دې لپاره تاسو چې کوم ټي اکاونټس جوړ کړي دي هغه ټي اکاونټس بیلنس یخ ته راوباسئ او د هغې نه دا فیګرز راواخلئ او دلته یې راوړئ ویې لیکئ. لکه سپوز کیش دی نو جنرل لیجر ته لاړ شئ، هلته کیش وګورئ چې د هغې بیلنس تاسو سره څه راځي نو هغه بیلنس راوړئ او دلته یې ولیکئ. دغه رنګې د ټول اکاونټس بیلنس د خپل ټي اکاونټس نه راواخلئ او دلته یې ولیکئ نو تاسو سره به بیلنس شیټ جوړ شي. د ټي اکاونټ نه هم کېږي، خو که تاسو ایډجسټډ ټرای بیلنس جوړ کړئ نو د هغه نه به دا ډېر به اسانه وشي. د ایډجسټډ ټرای بیلنس نه صرف دا کوم هیډینګز چې مو لیکلي دي چې په ایډجسټډ ټرای بیلنس کې څومره اسیټس دي څومره لایبیلیټیز دي او ټول راغونډ کړئ دلته یې ولیکئ نو ستاسو بیلنس شیټ به جوړ شي. پریکټس لپاره ضروري ده چې یا خو تاسو یو خیالي ډیټا واخلئ په هغې نه بیلنس شیټ جوړ کړئ، یا چې تاسو کوم آلریډي پروجیکټ روان دی دغه پروجیکټ نه خپل ایډجسټډ ټرای بیلنس تاسو جوړ کړی دی د هغې نه دا اکاونټس راغونډ کړئ، دا اسیټس مطلب کیش، اکاونټ ریسیویبل، نوٹ ریسیویبل، لینډ، بلډینګ، دا داسې غونډې اکاونټس دغه ځینې راوړئ او دلته یې چک کړئ چې آیا ستاسو بیلنس شیټ صحیح راځي که غلط راځي. د نن لیکچر هم دې ځای پورې و. تھینک یو سو مچ. که ستاسو څه قسم کوېسچنز دي نو تاسو په دې ایمیل ایډرس باندې ما ته ایمیل هم کولی شئ. دا ویډیو به زه په وټساپ ګروپ او په یوټیوب چینل ایکسل وت شام باندې هم اپلوډ کړم. که تاسو څه کمنټس وي نو په یوټیوب چینل باندې هم کمنټس کولی شئ، زه به تاسو له د ټول کوېسچنز آنسر درکوم. تھینک یو سو مچ.